بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به نن چې دی مونږه فارماکوډاینامیکس کوو او بیا به د هغې فارماکوډاینامیکس کې دننه کم پروسس کیږي هغه به ډسکس کوو. نو اولنی خو دا دی چې زمونږ سره اولنی ام سی کیوز چې دی دا ځان سره نوٹ کړئ چې فارماکوډاینامیکس څه ته وایي. نو فارماکوډاینامیکس څه ته وایي؟ یعنې ډرګ دوایي هغه د وجود سره څه کوي، دې ته مونږ وایي فارماکوډاینامیک، یعنې د هغې میکانیزم اکشن چې دی د دوایي هغه په انساني وجود باندې څه دی. دا زمونږ سره څه دی، دا یو ام سی کیو شو. دې نه علاوه په فارماکوډاینامیکس کې چې دی زمونږ سره چې مونږ وګورو دا ډرګ چې دی خپل یو افیکټ چې دی پروډیوس کوي. دې نه علاوه درې انټریکټینګ کوي زموږ چې کوم فیزیولوژیکل سیستم دی، لکه زموږ سره بایوکیمیکل دغه کېږي، ریاکشنز کېږي په باډي کې، څنګه چې تو چاته دوايي یا څه وکړي نو هغه خپل سپیسیفیک کوم چې ریسپټرز دی یا چې کوم ځای ته رسېدل غواړي هغه ځای ته چې رسي نو د دې سره په دې نه کې یا په دې بلډ کې نور داسې څه کیمیکلز دي چې هغه ورسره یوځای کېږي او هیلپ کوي هغه ورسره دغه کوي. نو دا په فارماکوډاینامیک کې کېږي. د دې نه علاوه د فارماکوډاینامیکس چې دی هغه زموږ سره دا ډرګ چې کوم دی دی څه کوي، دی به زموږ سره یا د یو سیز سیکریشن چې دی هغه به څه کوي، یا به ډیکریز کوي او یا به زموږ سره انکریز کوي. لکه فار ایگزامپل مونږه یو ډرګ واخلو چې اډرینالین به واخلو. فرض کې اډرینالین چې دی هغه زموږ سره څه کوي، هغه زموږ سره اډرینل ګلینډ چې کوم دی میډولا چې د هغې ته ځي او د هغې نه چې کوم ابنارمل دغه کېږي هغه څه کېږي، ډیکریز کوي. یعنی مطلب هغه څه کوي چې کوم نارمل دغه کېږي هغه ډیکریز کوي، یا داسې چې مطلب مونږ ته د اډرینالین ضرورت وي هغه څه کوي، سیوا کوي تا ته. د دې ته وایي انکریز یا ډیکریز. یا د دې نه علاوه زموږ سره د انکریز ډیکریز دا دی، فرض کې یو کس دی هغه ته الرجي وشوه او چې کله هغه ته الرجي وشوه د هغې د لاسه د په باډي کې چې کوم دی مسټ سیلز دی او هغه مسټ سیل چې د هغې دغه چې کوم دی هغه سټارټ شي، هغه ورو ورو چې دی هغه انکریز کېږي. نو په دې وجه باندې هغه ته څه کېږي، ګرېده ورته راځي او خارښ وغیره پرې راځي، نور په سرمنې ډیزیز ورته کاز کېږي. نو مونږ هغې دپاره څه کوو، مونږ د هغې دپاره یو ډرګ ورکوو، لورین ورته مونږ وایو، لورټډین، چې دا زمونږ سره څه دی، انټي هسټامینز دی. یعنې کوم دا مسټ سیل چې ریلیز کېږي په دې کې زمونږ سره هسټامین سیلز دی، هغه دی څه کوي، انهبټ کېږي. چې کله هغه انهبټ کړي نو مطلب دا چې ډیکریز شول. نو دا هم زموږ سره څه کېږي، دا زموږ سره په فارماکوډاینامیک کې کېږي. نو دا هم په ام سی کیوز کې راتلی شي چې ډرګ چې کوم دی د هغه په فارماکوډاینامیک د څه لپاره کېږي، یا خو به هغه یو دغه چې دی کیمیکل انکریز کوي او یا چې دی هغه به څه کوي، ډیکریز کوي. به دا زموږ سره فارماکوډاینامیک ده. اوس زموږ سره اکشن اف ډرګ چې دی زموږ سره په فارماکوډاینامیک کې چې کوم دی د ډرګ اکشن څه دی، یعنې مطلب دا ډرګ چې دی دا زموږ سره په څه دغه باندې چې دی هغه خپل اکشن کوي، یعنې مطلب اکټ کوي. نو هغه زموږ سره څه دی، شپږ دی. اولنی سټیمولیشن دی، بیا دویم ډیپریشن دی، او بیا دریم چې دی اریټیشنز دی، بیا ریپلیسمنټ دی، انټي انفیکټیو او سایټوټازیک اکشن دی. دې نه علاوه موډیفیکیشن اف او امیون سیستم دی. نو اولنی موږ سټیمولیشن رالو، فار ایگزامپل د اکشن اف ډرګ چې کوم دی په هغه کې زموږ سره سټیمولیشن څه ته وایي، مطلب دا ډرګ څنګه اکټ کوي، مطلب څنګه سټیمولیشن کوي. نو سټیمولیشن دا دی زموږ سره سپوز فار ایگزامپل زموږ سره اډرینالین انجیکشن دی، صحیح ده. اډرینالین انجیکشن چې دی د هغه کار څه دی، دا سټیمولیټ کوي هارت ریټ، یعنې مطلب سټیمولیټ د هارت ریټ څه کوي، سټیمولیټ کوي. نو دا هم په ام سی کیوز کې راتلی شي چې زموږ سره اډرینالین چې دی هغه څه کوي، نو هغه زموږ سره سټیمولیشن کوي څه شي، د هارت کم مسل چې دی هغې ته څه کوي، سټیمولیشن ورکوي، تحریک کې راولي. نو دا هم د کپرز کې په ام سی کیوز کې راغی چې زموږ سره چې دی سټیمولیشن کې زموږ سره څه کېږي. نو په سټیمولیشن کې دا چې زموږ سره اډرینالین انجیکشن دی او هغه سټیمولیټ کوي د هارت چې کوم دغه دی دا نارمل دغه دی هغه څه کوي، سټیمولیټ کوي. اوس اډرینالین چې دا زموږ سره سمپاتومایمیټیک اماین دی او دا الفا او بیټا کم اډرینو ریسپټر چې کوم دی دا هغه اګونیسټ دی. اګونیسټ دی ته وایي چې مطلب مونږ یو دوایي د یو ډیزیز دپاره ورکوو، یو د بیمارۍ دپاره ورکوو او هغې دپاره یو خپل سپیسیفیک سیل دی یا ریسپټرز دی او دی په هغه ځایږي پورې لاړ شي ونښلي او خپل کار شو کوي، ته مونږ اګونیسټ وایو. دې نه علاوه دا زموږ سره سینتیسایز شوي دي، د تایروسین نه اخیستی شوي دي، صحیح ده. دا په ام سی کیوز کې هم دغه شوانبرګ چې و هغه چې دی فسټ ټایم چې زموږ سره اډرینالین چې دی هغه څه کړي ول، دغه کړي ول، انټروډیوس کړي ول. نو دا زموږ سره اخیستلی دی څه نه، تایروسین نه اخیستي، دا زموږ سره په اډرینل میډولا کې دی او دا زموږ سره څه کېږي، ریلیز کېږي په بلډ سټریم کې. نو چې کله دی په بلډ سټریم کې چې دی څه شي، ریلیز شي، نو د دې نه لاسه څه کېږي، سټیمولیشن سټارټ شي په سنټرل نروس سیسټم کې او د هغې ریسپانس سره ریسپانس ورکړي، یعنې کس ته سټرس وي یا ورته انګر وي او یا چې کوم دی د هغه هارت ریټ چې کوم دی زموږ سره څه کېږي، هغه څه کوي، ډیکریز کوي. زموږ سره هارت ریټ چې دی مطلب دی نارمل دی چې سټرس او انګر واخلي نو په هغه ټایم کې د څه دی هغه هارت دغه چې ډېر زیات دغه شي، یا زموږ سره
دغه کېږي دا انکریز کوي. دا زموږ سره څه دی ویزو کانټریکټر هم دی او زموږ سره کوم کارډیک چې کوم دی د هغې سټیمولیشن دغه هم کوي، مطلب هغې ته دغه کارډیک آوټپوټ چې دی هغه زموږ سره ښه کوي. د دې نه علاوه زموږ سره دویم چې کوم دی هغه زموږ سره ډیپریشن دی. اوس ډیپریشن سره دې څه کوي، ډیپریشن کې موږ هغه ډرګز یا هغه دغه ورکوو چې هغه به څه کوي، ډیکریز کوي به اکټیویټي. لکه فار ایگزامپل سمپل موږ به والو یو پیشنټ چې دی هغه ته کوینیډین ډرګز ورکو، صحیح ده. نو کوینیډین ډرګ سره زموږ سره لکه په ډیپریشن کې سره چې دا زموږ سره سپیشلایز سیلز به چې په هغه سپیشلایز سیلز باندې په ډیپریشن کې یو ډرګ دی هغه به څه کوي، هغه ډرګ به په هغه سپیشلایز سیل سره اټیچمنټ وکړي او بیا به هغه اکټیویټي کوم دا هغه به ډیکریز کړي یعنی کم به کوي. نو په دې کې زموږ سره الرجیک ریاکشن چې چاته وشي مونږه لورټډین ورکو، ډیکسامیتاسون ورکو یا نور کم سټریزین ګولۍ چې ورکو، د هغې کار سره کم زموږ دا سره انټي هیسټامین دغه دی کم چې زموږ سره هیسټامین ریسپټرز دی هغه څه کوي انهبیټ کوي، یعنی مست سیلز دی په باډي کې هغه څه کوي انهبیټ کوي. چې کله هغه انهبیټ کوي زموږ سره هیسټامین سیل انهبیټ شي، چې کله هیسټامین سیل انهبیټ شي نو زموږ سره څه کېږي دغه اکټیویټي چې کوم دا هغه ډیکریز شي. یا دو ورکړی کوینیډین چې کوم دی دا زموږ سره څه دی انټي اریتمیک ډرګ دی. تاسو ته په ام سی کیوز کې دا هم راتلی شي چې کوینیډین چې دی دا زموږ سره کم ډرګ دی یا دا موږ په څه کې ورکوو. نو کوینیډین چې دا زموږ سره انټي اریتمیک ډرګ دی، دا موږ په منیجمنټ کې کوو کله چې زموږ سره د ایټریل پلټر شروع شي یا فیبریلیشن شروع شي. اوس ایټریل پلټر او فیبریلیشن زموږ سره څه ته وایي، دا ابنارمل هارت ریتم دی یا ورته موږ اریتمیا هم وایو. اکثر که تاسو خیال کړی باندې کسي زړه چې دی هغه درز کوي به دغه نه چې دی درز شروع کوي یا چې مطلب ټیکی کارډیا ورته وشي که نه، مطلب یا چې دی په دغه ټیکی کارډیا کې هم دغه چې مطلب ابنارمل هارت بیټ چې دی هغه څه کېږي سیوا کېږي. یا به موږ داسې والو مطلب زموږ سره چې کوم دا هارت دی یعنی مطلب په دې کې یو شارټ سرکټس وشي په هارت کې او کم اپر چیمبر چې کوم زموږ سره د ایټریا هغه بلډ چې دی هغه پمپ کوي خو ډېر زیات په تیزه سره پمپ کوي. نو چې کله هغه دی په تیزه سره پمپ کوي نو د هغې د لاسه سټروک کېدی شي، زموږ سره پرمننټ ډیسیبلیټي راتلی شي او ډیت چې دی هغه هم چې دی کاز کېدی شي. یا موږ ورته ریپډ هارت ریتم ورته هم وایو چې د هغې سره بیا کاز کېږي لیډ ټو بلډ کلاتس ان د هارت، لیډینګ کوي کم زموږ سره چې دی بلډ کلاټ کېږي په هارت والز کم چې دی یا کم هارت آرټریز وغیره چې دی د هغې د لاسه هارت فیلر هم راتلی شي. یا د نه علاوه هارت ریلیټډ کم کمپلیکیشن چې دی نو هغه زموږ سره راتلی شي. نو په دې کې موږ دا کوینیډین ډرګ ورکوو. د نه علاوه کوینیډین چې دا زموږ سره وینټریکولر کم ټیکی کارډیا چې وشي یا کم سمپل ټیکی کارډیا چې وشي نو دې څه کوي، دی په هغې کې کار کوي، مطلب هغه اکټیویټي سره هغه ډیپریس کوي. نو دا زموږ سره څه شو، دا ډیپریشن شو زموږ سره. دې نه علاوه زموږ سره چې کوم دی اوس دریم نمبر چې دی اریټیشن دی، یعنی مطلب بعض نیم داسې ډرګز یا داسې دوايان دي چې هغه مونږ ورکو پیشنټ ته نو هغه چې دی کاز کوي دغه مطلب اریټیشن کاز کوي. لکه سپوز تا یو ډرګ چاته ورکو آی وی دی ورکو یا آی ایم ته دغه کو نو هغه داسې لږ غونتې هغه سویشن یا دغه سټارټ کړي که نه نو دې ته څه وایي اریټیشن وایي. نو بعض نیم ډرګ داسې دي چې هغه تاسو اریټیشن هم کاز کولی شي یا داسې چې مطلب انفلامیشن تا ته کولی شي. اکثر مونږ ټیسټ ډوز ورکو ډرګ نو د هغې نه مخکې مونږ لږ ټیسټ ډوز ورکو، اپټر ټیسټ ډوز مونږ دې لپاره ورکوو چې دا ډرګ دته سره ریاکشن خو نه کوي. څنګه چې مونږ وګورو چې د ډرګ انډیکیشن څه دي، بیا د هغې سایډ افیکټ ایډورس افیکټ څه دي او هایپر سنسیټیویټي سره مطلب دا دوایي دته ریاکشن کوي که نه کوي. نو د هغې نه مخکې مونږ څه کوو ټیسټ ډوز ورکوو. کله چې مونږ ټیسټ ډوز ورکوو مونږ پیشنټ ته یو 2-3 منټه یا 4 صبر کوو، 5 منټ ګورو چې آیا ستا سکین سویلینګ کوي، انفلامیشن یا سوروالی یا ګریده څه خو پې نه راځي. نو که پرز کې نه پې راځي نو مطلب دا چې دی ډرګ ته هایپر سنسیټیو نه دی، ته دا ډرګ دته ورکولی شي. نو د هغې اریټیشن هم چې دی د یو دوایي د لګېدو سره کاز کولی شي په هغه ځګي باندې. یا کم ځای کې چې مونږ انجکشن سایټ دغه چې کومې پین راځي دا هم زموږ سره په اریټیشن کې راځي. یا داسې چې کم نیکروسز وشي زموږ سره، یعنی مطلب د سیل چې کم دی پای کې اپاپټاسز وشي نو دا قسم دا چې دی اریټیشن کاز کولی شي. د دې نه علاوه زموږ سره چې دی ریپلیسمنټ دی. اوس ریپلیسمنټ زموږ سره څه دی، ریپلیسمنټ دا دی یعنی بعض نیم ډرګ مونږ د دې لپاره ورکوو چې مونږ په هغه ډرګ کې څه وکړو ریپلیسمنټ وکړو. لکه فار ایگزامپل زموږ سره د سسیز ډیفیشنسیز راشي، ډیفیشنسي دا ده زموږ سره لکه فار ایگزامپل چې دی اوس لکه هارمون دی، څنګه چې مونږ دا خبره وکړو سټیمولیشن شو، ډیپریشن شو، اریټیشن شو، دا مونږ ووی او د دې علاوه زموږ سره ریپلیسمنټ دی. اوس په ریپلیسمنټ کې زموږ سره دا دی چې دا مونږ د دې لپاره یوز کوو چې زموږ سره کله نیچرل سبسټانس دي لکه هارمون وغیره شول یا میټابولایټس کم نیوټرینټس چې دي یا انسولین وغیره شول یا کم نور آیرن ډیفیشنسي دی یا ویټامین سی دغه زموږ سره راشي او د هغې د لاسه مونږ ته سکروي کاز کېږي، سکن ډیزیز راځي.
نو دا ریپلیسمنټ چې کوم نو په یو سپیسیفیک دغه باندې کوو دوايانو باندې کوو لکه سمپل زه به یو دوايي راواخلم څنګه چې دا پسټ ورکړی لکه هارمون نو په هارمون کې زموږ سره راغی ډایډروجسټرون هارمون چې کوم دی نو دا ډایډروجسټرون هارمون څه دی دا مونږه د ټریټمنټ لپاره کوو یعنی مطلب د علاج لپاره کوو خو چاته ورکوم کم منسټرل ډیس آرډر چې شي کم فیمیل چې دا هغه منسز چې دی هغه ابنورمال کیږي او په ټایم نه وي د هغې لپاره ورکوو یا زموږ سره انډومیټریاسس وشي کم انډومیټریم چې دی په هغې کې زموږ سره انفیکشن کاشي او بیا په هغې کې چې دی مطلب د اوبو داسې تیلی شانتې کې جوړېږي یا کم یوټرس چې دی هغه کمزوری شي او د هغې د لاسه ډسپنکشل چې کوم دی یوټرین بلیډینګ سٹارټ شي نو دا مونږ په هغه کنډیشن کې ورکوو یا چې کوم زموږ سره امینوریا ای بعض نیم داسې فیمیل چې د هغو منسز نه راځي یا راځي خو لږ لږ راځي یا ډېر راځي یا پینفول کېږي ډسمونوریا یې ورته یا زموږ سره کم پریمنسټرل سنډروم چې راځي لکه مطلب نارمل ډیز چې دی زموږ سره 28 ډیز دی او هغه چې دی زموږ سره 28 ډیز په ځای 26 شي 24 شي یا مطلب 3 منت شي یا 4 منت بعد چې دی ته پریمنسټرل سنډروم په دې کې ورکوو د دې نه علاوه زموږ سره چې کوم دی انفرټیلیټي چې کوم زموږ سره کم کېږي په هغې کې هم موږ دغه کوو یا کم هیبیچول ابورشن چې زموږ سره کېږي دا موږ دغه کوو دا زموږ سره اصل کې سینتیټیک پروجسټران دي چې دا موږ څه کوو د منسټرل سایکل د ریګولیشن لپاره کوو چې کوم منسټرل سایکل دی چې دی ریګولر شي مطلب هغه هارمون چې دی په باډي کې صحیح نه جوړېږي د هغې د لاسه منس چې دی هغه ابنارمل لیکن چې دا ورته موږ ورکړو دا یو قسم د ریپلیسمنټ دی او د هغې سره د هغې کومه ډیزیز چې یا هغه ورسره ټیک کېږي او یا موږ پریونټ کوو کله زموږ سره مسکریجز کېږي مونږ نه غواړو انوانټډ مسکریجز کېږي نو په هغې کې هم مونږه دا کم زموږ سره چې ډایډروجسټران دی دا مونږه ورکوو نو دا زموږ سره د هارمون یو دغه شو داسې انسولین شولو د ډایبیټک پیشنټ لپاره کوو یا زموږ سره آیرن شول کم انیمیک پیشنټ دی چاته انیمیا ده چاته پلاستیک انیمیا ده چاته ترمبوسایټوفینیا دی مطلب ډیفرنٹ ټایپ چې دی انیمیا پرنیشس انیمیا شو ډیفرنٹ د اینی چې دی هغه بیماریان په هغې کې هم چې دی مونږه ریپلیسمنټ کولی شو او دې نه علاوه ویټامین سی چې دی دا مونږ دې دپاره کوو کوم سکن ډیزیز چې سکر وي وغیره وشي سکن خشکي وغیره دا چې دی اخوا دېخوا سیوا شي په هغه کې یا نور سکن چې دی اریټیټ شي داسې ډیفرنٹ ټایپ ډرماټایټس یا سیبورک ډرماټایټس وغیره په هغه دغه کې چې دی کنډیشنز کې مونږ دا ډرګ ورکوو د دې نه اوس له علاوه زموږ سره دی انټي انفیکټیو اینډ سایټوټاکسیک ایکشن اوس زموږ سره انټي انفیکټیو او سایټوټاکسیک ایکشن زموږ سره څه دی نو انټي انفیکټیو زموږ سره دی مطلب انټي انفیکشن چې لکه اوس فار ایگزامپل زه تاسو ته چې دلته فنګل انفیکشن شوی دی په لاس باندې چې دی مطلب خارښ دی یا په لاس باندې چې دی چې ریډ رینګ ټایپ غونتې دغه پاتې شوي دي او یا ورته چې دی ټین یا کرورس دی یا ټین یا پیډس یو انفیکشن دی چې هغه کېږي په هغه کې سپین یا سره سره سپاټس جوړېږي او هغه ځای ریډنس سټارټ کېږي غونډې غونډې ګول دایرې جوړېږي نو که دغه ډرګ مونږ ورکوو انټي فنګل ډرګز مونږ ورکړو لکه فار ایگزامپل زه ورکړم ټربینفاین ورکړم یا تربیډرم چې کوم کریم راځي یا هغه مونږ ورکړو یا ټربینفاین کې مونږ ګولۍ ورکړو دا زموږ سره انټي فنګل ډرګ دی نو ته مونږ انټي انفیکټیو وایو او سایټوټازیک ایکشن دا دی مطلب لکه ټاکزیک چې کوم لیوینګ سیلز لري لکه فار ایگزامپل مونږ کیموتراپي کوو یا د کیموتراپیټیک یو ایجنټ لکه مطلب یو کس ته کینسر شوی دی او د هغه کم کینسر سیل چې دی هغه مونږه کیل کو نو هغې ته مونږ څه وایو سایټوټاکزیک ایکشن ورته وایو مونږ څه کوو دا مونږ یو کیموتراپي ورته کوو د تراپیټیک یوز دپاره چې هغه ښه شي نو د هغه کم کینسر سیلز چې دي په هغې کې څه کېږي دا پکې مونږه کیل کوو د دې نه علاوه پنسلین چې کوم زموږ سره دی نو پنسلین چې دا زموږ سره چې دی پس جنریشن ډرګ دی او دا زموږ سره فیورلی چې دی دا اغستی شوی دی د نیچرل سورسز نه مطلب پیور سینتیټیک دی او دا زموږ سره کم الیگزینډر پلیمر چې هغه په 1929 کې چې دا پس ټایم ډسکور کړو او د پنسلین کې چې دی بیا پنسلین جی راووتو بیا د هغې نه پس جنریشن نه بیا چې دی پنسلین جی نه سیکنډ شو تھرډ شو فورث شو ففت شو داسې دغه سټارټ شو اوس زموږ سره په دې کې چې دی یو سینتیټیک دی یو سیمی سینتیټیک دی نو سینتیټیک زموږ سره هغه دی چې هغه پیورلی نیچرل د بوټو نه جوړ شوی دی ته مونږه سینتیټیک وایي دا هم په ایم سی کیوز کې راتلی شي دا ځان سره نوٹ کړئ یا زموږ سره دی سیمی سینتیټیک نو سیمی سینتیټیک دا دی چې مطلب نیم د نیچرل دغه نه اغستی شوی او نیم په لیبارټرۍ کې جوړ شوی دا هم ایم سی کیوز دی او یو زموږ سره دا دی پولی سینتیټیک نو پولی سینتیټیک ډرګ زموږ سره دی لکه پپ جنریشن اوس 6 چې کوم را روان دی دا زموږ سره دا پولی په لیبارټرۍ کې جوړ شوی دی ته مونږ وایو پولی سینتیټیک ورته وایو نو دغه شان دا پنسلین چې دا مونږه پس جنریشن کې حساب او دی چې دی نو زموږ سره په دغه کې چې دی
اوټایټس میډیا یا اوټایټس ایکسټرنا چې وشي مطلب د غوږ کې انټر یا انر سایډ چې انفیکشن شو په هغه کې ورکو کم سب ټیشوز چې وړو ته وشي هغه کې ورکو یا چې کم نور زموږ سره سپسس کیږي په هغه کې ورکو یا کم سیریس انفیکشن چې کیږي ماشومان ته په هغه کې هم ورکو دي علاوه زموږ سره انډوکارډایټس چې ماشومان ته وشي لکه کم د زړه وال چې دی انډوکارډیم هغه کې انفیکشن وشي انفلامیشن وشي په هغه کې مونږ ورکو د دې علاوه چې کم پروپایلکزیک سرجریانی وشي لکه مطلب اپریشن وشي دا غینه بعد مونږ ډرګ ورکو یا دا غینه مخکې مونږ ډرګ ورکو چې کم د انسټرومنت مونږ استعمالو چې د دې نه د کس ته انفیکشن وشي ونشي او د مطلب دا بیماری نور خورن شي په دې کې مونږ ورکو د دې نه علاوه زموږ سره کم جاینټ ټیشو جاینټ انفیکشن چې دی په هغه کې مونږ ورکو د دې نه علاوه زموږ سره چې دی نور ډیفرنٹ ټایپ انفیکشن چې زموږ سره وشي نو دا مونږه په هغه کې دا ډرګ ورکو ان شاء الله دا به تفصیلی بیا چې په ډرګ چې کله مونږه کلاس سٹارټ کوو په هغه کې بیا راکو خو سیمپل چې نو هغه د پنسلین زموږ سره دا دغه چې تاسو پیژنئ چې پنسلین سره د دې نه علاوه ام سی کیوز دا هم د چې انټي چې کم سایټوټاکسیک اکشن د ډرګ سره نو سایټوټاکسیک اکشن چې د ډرګ هغه د زموږ سره چې مطلب مونږه یو ډرګ استعمال کو د سره لپاره یو کینسر دی چاته هغه کینسر سیلز دی او کینسر سیلز مونږه ختمو نو دغه ختمي ته مونږه سایټوټاکسیک اکشن نو دا هم ام سی کیوز دی د دې علاوه موډیفیکیشن اف د ایمیون سټیټس اوس مونږه موډیفیکیشن د لپاره هم کو چې موډیفای کو مونږه کم د ایمیون سټیټس دی لکه یو پیشنټ دی هغه ډیر زیات ویک دی ډیر زیات کمزور دی او هغه ته چې دی بار چې دی مطلب انفیکشن ورته کیږي یا د سی چې بار هغه ته سیزنل الرجی کیږي دا غي لپاره مونږ هغه ته ویکسین کو یو سپیسیفیک ټایپ ویکسین ورته کو نو هغه مونږ د دې لپاره کو چې د کم د امیونټی دا چې دا وسره شي سترونګ شي د په باډي کې چې کم انټي باډیز دي د هغه سره د سو کې هیلپ وسره او کې او هغه لکه مطلب یو هیلپ قسم دار چې هغه طاقت چې دی هغه سیوا کې نو بیا چې کله هغه ته کم جراثیم یا انټیجنز د بهر نه راځي نو د هغه خلاف هغه ډیر زیات طاقتوري او هغه خپل اکشن چې کم دی نو هغه ښه کوي مطلب امیونټي راکړي لکه څنګه چې مونږه په کووډ 19 کې مونږ ویکسین کوو خلکو ته نو مونږ به ویکسین د دې لپاره کوو چې آیا د کم کس ته کووډ دی یا وته کم کووډ کیږي چې د څه شي د دې ډیزیز نه پریونت شي او پر د نور څه انفیکشن ونه شي د تھراپیوټیک یوز لپاره به مونږه یوز کوو یا پکې باندې د ډرګز چې موږ دغه امیونټي راکو یا کم ایمونو سپریسنټ دی یا بای ډیپریسینګ د امیونټي لکه ګلوکوکورټیکوسټیروئډ شول و زموږ سره لکه هایزونیټ چې زموږ سره هایډروکارټیسون دی یا زموږ سره ډیکسامیتاسون شو دا موږ د سره پاره ورکو په دې کې هم موډیفیکیشن کو د امیونټي خو سکو یعنی مطلب په دې کې موږ سکو زموږ سره ابنورمال امیونټي دغه ډیسچارج دغه کیږي انکریزینګ کیږي او ریلیز کیږي دا غي د کمیو د بار موږ سکو موږ هایزونیټ وکیاسو کوم دا زموږ سره د سټیروئډ دی کارټیکوسټیروئډ دی سکه د ستا امیونټي کم سیستم چې دا غسه کی سپریس کی نو دا چې د موډیفیکیشن اف امیون سیستم چې دا هم زموږ سره